Comenzó por estiamos al manaco como un bar de la sentiche monta de portan como a nasa cuida o la mao que fa todo al creda que va al corano es mon es le nazme o al maida jamiha قران يوازي دي عبارات تبارات نمنا دي بل كي دي دا معنى جي وصر يوزي شي دا غير نمنا دي او بيا بدي باني پورا بحث کرن دي تيك يوازي الفاظ دا دي تدا خم بيا بسنا سر كارونا بدي چلي دي ولی جي معنى وصر دي دا سدا لكا جي روح بكي نشتا بدي وجبات کم سي کم دا معنى دي سبق دا ترجمه خم بكار دي مبيان ما بدي الحمد لله اللي بيرو دوب تدخل من الكريم او كيدي شي سبادة يا خير انو سورة المبارك جلني خبري وكم قلنا نن متاس تلدي فرقان شريف اغا اولاني آياتون اولو ستل كي اغا دا سورة بقاري اولاني آياتون دا بنزا داخل مختصرة ترجمة نو كمم سلم بي اخدام سر دماغ نروها بدي اندازم وكوشم كي واقيدا دا الله انسان داسې خبرې اگر چې دا په صورت فاتحه او په صورت فاتحه باندې علما او مستقل کتابونه لیکلي دي ځان له ځانه او ابوالکلام آزاد صاحب رحمه الله هغه هم یو کتاب لیکلی دی ام الکتاب او دغسې مفسرینو په تفسیرونو کې د صورت فاتحې پوره جهد پړتال کړی دی او پوره واضحه شوې ده ترنه دا خبره انسان دا کلام نشته وما د سورۃ البقره اولی آیاتونه چې د انسانیت په نوم باندې منشور را لګل دا به تاسو ته بار وسته یو خبره دا اول نظر وې د تجربې نه مخکې چې درته بیان کوم چې قران مونږ تقسیم کړی